ناس ډېر معزز بازغله دانش صاحب، ډیپټي کمشنر صاحب خالد خټک صاحب، صاحبزاده خورشید عالم صاحب او نور زموږ ډېر قدرمن په سټیج ناست او په پنډال کې ناست شاعرانو دوستانو، السلام علیکم. زه خو نثر کې ما کتابونه هم لیکلي دي او زما شعرونه ډېر کم دي. زما چې کوم یو موضوع ده نو هغه تاسو ته پته ده. په دې دیر کې د 14 میاشتو کې صرف یو زما چې کوم خواهش دی هغه ډېر لویه ترجیح ده او هغه د خلکو منځ کې روغې او جوړې کول. په 2001 کې په حیثیت ایسیچو ما په ورمړو کې دا ابتدا کړې وه او هغلته 545 راجنامې موږ کړې وې او هغې سره ډېر یو لوی انقلاب راغلی و. خو د هغې باره کې زه د خپل یو دوست یو شعر ویم: تخم د زړه وکره شاهینه په دې خاورو کې، تخم د زړه وکره شاهینه په دې خاورو کې، چرته خو به ګل شي په وطن بس پرلې راولي. تخم د زړه وکره شاهینه په دې خاورو کې، چرته خو به ګل شي په وطن بس پرلې راولي. او بل ځای کې وایي: تیر شو څه تېرېږي دا ټول ژوند مې د خیالونو دی او خیال زما د خپل وطن د امن د خوبونو دی. او راځئ چې رونه شو نفرت د منځ نه لرې کړو، راځئ چې رونه شو نفرت د منځ نه لرې کړو، ژوند خو نم د مینې د یو بل د خدمتونو دی. او ځئ چې سره کینو مسلې د ژوندانه حل کړو، ځئ چې سره کینو مسلې د ژوندانه حل کړو، چا د مسلو حل راویستلی په جنګونو دی. او موږ په خپله خاوره باندې یو یو موږ څوک نه منو، موږ په خپله خاوره باندې یو یو موږ څوک نه منو. دا اواز د خولې نه، دا اواز زموږ د زړونو دی. او موږ څه کوو، موږ ته دا دنیا په کم نظر ګوري. ای شاهینه دا مقام زموږ د فکرونو دی. بل ځای کې وایي: راځئ چې کړو لاهو په سیند خپل واړه نفرتونه، شفق د انقلاب له یو کول غواړي فکرونه. تر څو چې موږ جمدي د اصلیت نه خبر نه یو، تر څو چې موږ د ژوند د اصلیت نه خبر نه یو، تر هغې به دا ژوند زموږ نشي مشالونه. او د وخت دغه شرخوښي اوس په موږ پسې شوي، د وخت دغه شرخوښي اوس په موږ پسې شوي. راځئ چې د خپل امن ښار ته جوړ کړو سنګرونه. او که ژوند له مینه غواړي نو یو بل له مینه ورکه، که ژوند له مینه غواړي نو یو بل له مینه ورکه. شاهین غواړي چندون لره د امن سهارونه. او دلته څه کسان دي چې موږ روغه جوړه کوو، نو څه داسې مشران دي هغه ډېر کم، یو 2% دي، نو هغې پکې هغه اور تازه کوي. د هغې باره کې یو شعر دی: اور به مې څنګه د کور مړ کړمه، اور به مې څنګه د کور مړ کړمه، چې ورته کور والا لمن وخي. خو موږ هم اراده ورته که خیري پخه ده او ما ورته دا ویلي دي: تا خو وی چې پل د سره نږدمه، تا خو وی چې پل د سره نږدمه، څنګه را روان مې کړې که نه مې کړې. او لاندې به د ځمکه هم چینلې ده، لاندې به د ځمکه هم چینلې ده، ستوري د اسمان مې کړې که نه مې کړې. او دا څه بلا وهلې دي ورونو کې راګیر دي، د نن دور انسان په نفرتونو کې راګیر دی. او د ژوند په هر قدم یې مقدر دي تندګونه. ای وخته چې څوک ستا په رواجونو کې راګیر دی، زما د ګلستان د هر یو ګل په مخ ګردونه، زما د ګلستان د هر یو مخ په مخ د هر یو ګل په مخ ګردونه. ګلشن مې د حالاتو په ګردونو کې راګیر دی. او نعمته موږ ولاړ یو تل د شک د سیند په غاړه، ضمیر مو د وهمونو ګردابونو کې راګیر دی. زه یم د مینې
د حسن مشتری نه یما ځکه اسیر د چا د زلفو عنبري نه یما او دا بل شعر د اورېدو دی ظلومه نه یم ظلومه نه لرم لینده ځان سره نه ساتمه ظلومه نه لرم لینده ځان سره نه ساتمه زه د مرغو وزرې نه تاړم ښکاري نه یمه او زه د نفرت د رنځورانو کرکه نه کوم خو شکر دی زه بیمار په دغه بیماري نه یمه او زمونږ د کلي حجره شته پکې کټونه هم شته زمونږ د کلي حجره شته پکې کټونه هم شته خو ستا هر غم لره د زړه په کور کې شپه ورکوم او ماله چې ستا د مخې خال ستاینه څوک هم کوي ماله چې ستا د مخ د خال ستاینه څوک هم کوي او ستوري انعام ورکړم سپوږمۍ ورله تحفه ورکړم نعمت هغه څوک زما سورې په کاڼو ولي نعمت هغه څوک زما سورې په کاڼو ولي چې کوم سړي له خپل سوري کې دمه ورکړم او ته زما د ښار کوڅو کې کرونده د ازغو مکړه دا شعر واورئ ته زما د ښار کوڅو کې کرونده د ازغو مکړه زه به ستا د ښار ګلونه نریبمه نڅېږمه او ته به هم په حقیقت کې د ژوندون په خوږو پوه شې ته به هم په حقیقت کې د ژوندون په خوږو پوه شې خو ته ما ژوندون ته پرېږده چې زه خپل ژوندون کومه او چا دروغ درته ویلي یا ستا خپله خامخیالي ده چا دروغ درته ویلي یا ستا خپله خامخیالي ده چې ته ما په کاڼو وله زه به تا په ګل شیندمه او که ته غواړې چې زما هم ستا بچي هم په امان وي که ته غواړې چې زما هم ستا بچي هم په امان وي ته د خپل فکر بدل کا زه خپل فکر بدلومه او په یوه پوزي به کینو په کیسه چې سره پوه شو په یوه پوزي به کینو په کیسه چې سره پوه شو ته د خپله انا پرېږده زه زودونه خپل پرېږدمه او د خلوص چراغ به دواړه موږ په خپلو وینو بل کړو او پور د قام د وینو خلاص کا پور د قام زه خلاصومه زه د هغې یمه د امن ته د امن هنر زده که زه د هغې یمه د امن ته د امن هنر زده که ته خوشحاله خپل ولس کا زه خپل قوم خوشحالومه دا زما د فکر جام دی دغه جام کې یو ځل نوش کړي بیا به نه ګرځي دنیا کې ته د بل یو جام په تمه بس آخري زه یو د دیر بالا خلکو ته زه خپل د زړه یو دا چې کوم موږ روغې جوړې کوو نو زه ورته آخري یو شعر ویمه زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه او مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه او زه لکه نیمګړی مازدیګر به درنه لاړ شمه او مروړې به لاسونه مرور به درنه لاړ شمه او بل یو شعر دی لکه د بنګ رانه نفرت کوه خو یاد وساته لکه د بنګ رانه نفرت کوه خو یاد وساته لکه لونګ باندې په غاړه کې زنګېږمه شنه او خورشید عالم صاحب زما ملګری دی ما له راځي خو ما سره خپل کلام نه شریکوي او د هغه باره کې زه یو شعر ویمه نور پې ما هغه پوهېږو تاسو پې نه پوهېږئ خوا کې مې ولاړ دی وایي رقیبه راشه جانان بوزه رقیبه راشه جانان بوزه مین پتا دی ځان په ما مشغولوي دی